السلام علیکم ګران دوستانو، امید لرم ټول برته روغ جوړ او خوشاله یاستئ. دوستانو پر نوې ویډیو کې وځ تاسو ته وښیم چې تاسو څنګه کولی شئ خپل د موبایل د لارې آنلاین پیسې وګټئ. نن مې درته ډېره یوه ښکلې او ښایسته ویډیو برابره کړې ده. امید لرم چې ستاسو به ډېره زیاته خوښه شي. ما ډسکرپشن کې یو لینک ورکړی دی، تاسو کولی شئ چې هغې لینک ته لاړ شئ، په هغه باندې کلیک وکړئ نو تاسو ته به دغسې یو صفحه در خلاصه شي. نو چې کله هم دغه صفحه تاسو در خلاص شي، تاسو په دې کې اول ځان رجسټر کړئ. ځان رجسټر کول دپاره به تاسو راشئ، دغلته درته لیکلي دي رجسټر اور لاګ ان ټو ایرن ټوکنز، په دې باندې به کلیک وکړئ. دا طریقه تاسو هم په خپل موبایل کې کولی شئ، هم په کمپیوټر کې کولی شئ. هېڅ کومه ستونزه نشته دی. که چېرته موبایل کې هم استعمالوئ، لاندې لینک ته لاړ شئ، هغه لینک باندې کلیک وکړئ نو ډایرکټ تاسو موبایل کې که موبایل ته هم خلاصوئ، که کمپیوټر کې درته ډایرکټ دغه صفحه خلاصوي، نو کومه ستونزه پکې نه وي. دلته بیا تاسو لومړی اول خپل ځان ته اکاونټ جوړ کړئ. کریټ اکاونټ باندې به کلیک وکړئ. بیا به راشئ دلته په خپل ایمیل ادرس ورکړئ، دې کې پاسورډ ورکړئ، دوباره به دلته پاسورډ ورکړئ. بیا به تاسو دې باندې کلیک وکړئ. بیا به راشئ I am not reboot باندې به کلیک وکړئ. بیا به ساین اپ باندې کلیک وکړئ. نو دې ځای کې اوس مونږه رجسټر شو. دې ځای کې اوس پیسې په دې سرچ باندې ښه په اسانۍ سره ګټل کېږي چې هر یو څیز تاسو سرچ کوئ. نو دلته به تاسو نیکسټ ووهئ. دلته موږ ته لیکلي دي چې you can see how many tokens you have in the top right corner. You will earn 0.5 free tokens per search. مطلب یعنی که هر یو سرچ تاسو دلته کوئ، د هغې به تاسو ته 0.5 ټوکن میلاویږي. نو موږ ورته یو سیده دې ځان نیکسټ کوو. نو دا ډېر اسانه سایټ دی. که چېرې تاسو یو څیز سرچ کوئ، په ګوګل کې سرچ کوئ، نو په دې کې سرچ کوئ، ښه په اسانۍ سره تاسو ته هماغه معلومات راوړي. داسې نه ده چې دې کې درته کمزوري شیان راوړي، ګوګل کې به تاسو ښه شیان راوړي. نو دې کې سرچ کوئ چې ستاسو ټوکن جمع کېږي، نو تاسو ته به ښه پیسې درکول کېږي په دې کې. نو دلته اوس موږ یو څیز سرچ کوو ورته. مثال زه افغانستان کرکټ سرچ کوم، نیشنل کرکټ ټیم. نو دا تاسو ګورئ، دلته موږ د افغانستان د کرکټ ټیم باره کې معلومات راوړول چې مختلف قسمه معلومات دي چې افغانستان میچونه به کله یا د افغانستان د کرکټ ټیم باره کې ویکیپیډیا کې معلومات غواړئ، چې کې معلومات غواړئ، نو په اسانۍ سره تاسو دلته مختلف قسمه سایډونه او معلومات تاسو دې نه خلاصولی شئ. نو دا ډېر زبردست سایټ دی، په اسانۍ سره پکې هر یو څیز راوړي او په اسانۍ سره تاسو پکې پیسې ګټلی شئ. بل په دې کې تاسو خپل انډیوال هم دې ته راوغوښتی شئ چې د هغې به هم تاسو ته پرسنټیج میلاویږي. نو هغې دپاره به تاسو راشئ، دغلته په دې پروفایل باندې به کلیک وکړئ، هلته به ریفر ا فرینډ ووهئ. نو دلته به تاسو ته ستاسو دا د خپل ریفرل کوډ درکوي. دا وګورئ دلته، دا ستاسو ریفرل کوډ دی. دا به دې ځنه کاپي واخلئ او دا به خپل ملګرو سره په فیسبوک کې، ټویټر کې، لینکډین کې او که ایمیل ورته ورلېږئ یا مختلف قسمه نورو سایټونو کې دا ورسره شریکولی شئ. نو چې ستاسو هر یو ملګری همدا سایټ جوین کړي، نو په اسانۍ سره تاسو ته د هغې پیسې هم راځي. نو دا لږ مخکې چې موږ کوم سایټ سرچ کړو، نو تاسو وګورئ چې دې موږ ته دلته هغه خپل فیصدي میلاو شو، هغه 0.50 ټوکن یې موږ ته راکړه، ځکه چې موږ 2 سرچونه په دې کې وکړل چې یو افغانستان کرکټ ټیم او بیا هغه په ویکیپیډیا کې خلاص کړو، دلته موږ ته دومره ټوکنې راکړې. نو په دې طریقه باندې تاسو هم کولی شئ دې ځای کې ښه ښایسته په اسانۍ سره ټوکنې وګټئ. انشاءالله په بل ویډیو کې به تاسو وښیم چې څنګه د ده نه دغه پیسې لیږلی شو مختلف قسمه سایډونو ته. نور هم په الله باندې سپارم، په مخه مو ښه وخت ولرئ.